سلامونا ستړي ماسي شاسته په خیر یاسته دا میناس خان دی تاج پازنی اسیم دی اسیم کاروان میناس سالار چې کوم دا ټیم په چکر روان یو هله کو ستر اخره و تاسو نو مر سره یاسته چې دغه چکر تاسو د غرنګ خواند واخې لکه څنګه چې موږ مننه بس يا اخي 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 يا زور تو لعنت بس لارم کرد نجورشم یخ وایل. تا زمین آسا. تا گیتی ورکی می زاویه. تو دارم دخ زی باندی. دست رایس داد. حالا که سلامونه نیکی او روزا ماتونه باس پڑاو دیس مور راوره سیدل لخیر سره بس دا سمور دا چای مای پروگرام جوړو داونه سلالا بس دلی و مخبل چای مای را پخی کو تاس بوله مور سره تر اخیره ټیمه پوری حاضر یاسته دغه چکر تاسو دغه خوند واخی لګ څنګه سیمو راخ ماسه ک څنګه کسر خوند به پراخ خیا حضور به دلته مور دا چای مې را پخې کو دا یو دراز غروپ منسکی دا ته شوري هم دی الان کې دی زمای دسمبر دی خدا د غروپ منسکی مور په غره را وختل ډیر سخت ګرمي و او دلته سکند دی دلته بیا هم څه سرځګی ده نو سره دلته به چای مې وکو بیا به لاندې وری سمور یو نن یو سپیشل ریسیپی جوړو ډیر بهترین ریسیپی ده نو موږ دا غواړو چې په دغه چکر کې تاسو موږ سره هغه ریسیپی ووینئ هم نو دا د غره خوراک چې موږ سره میکس کړو نو بیا به هغه ریسیپی ډېر خوند کړي دا آسان چای وکړئ او خوند پرې واخلئ اكبرك يا سيما ناس
ګرمه نه ده ګرمه خو دغه زما لاس لاس دی دا که زه هم ګرمه وتی د زابل یې دا رنګه ستا چای دی ته لوړې ورته ورسوه جهازه کټر دست چای ما پخ کردی دیره خونده بار چای پخ کردی دیو مول بیدیر پخونده بکو اچا تو کیه آیا دیره خونده باری چای دی کارتوس دی الله کاملا کرے دا وبس فلسطین پتہ کړی دی او فلسطین جوس دی بابا جہاد روان دی دا وخت دا فلسطین پیاده باندې روان دی فلسطین ته دی ډیر نږدې خو کاځي دا غوړ ډیر خطرناک ځبن لوړ دی اسکم دی هغه مو ټینګون بوخ ځبن خبر کې راغلی وو هم دی مالک څه کار تاسو ته دی مړه ټول کړه تاسو خاطر کې مو سره څه کوم سامان ما نه وخت هم سوي دی راځه بڑا کس ولا صحیح اوس به دوباره دا ورواچو اوس در سره ملاواج موږ ان شاء الله که خدای کول دا پروفایل باندې سو دا سنگل ټاک سو دا کارت اوس واخسته صحیح اوس سره ملاواړو په نشانه باندې اوس نشانه چیرې دا څنګه وچاسو کوم ځای دی اوس الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله أشهد أن محمد رسول الله ده بیا د سروتوی دشت دی شالوری دا غری ندی وکتون کو یو ځل بیا خوشاله دید تاسو سره کلمه خما دی ولې سپیز ذکر کړی ما ولې جوړون تاسو په کار کې سره سره وایم راځار دی په غره کې راکې اوس په شلته درته راځم که دا شی وش حرکت دا کوم شي سره ښکوم دا وش حرکت دا سولې په منځ کې دا ګوره دا دار کمی دا دارم نه ای دا به اوس موږ په خو بیا موږ اله تاسو کوم دی موږ بیا پر مخ باندې بیا رسېږي ځنه خطر راوې دا صحیح سو دا ګوره دا په داسې ځای کې شنکاږي چې چارې شورې وي او لږ نمی وي اوس چونګې څنګه له دې خاره خیازي نو پر دې علاقه باندې شور وي صرف دا ټیم غرمې دوې درې بجې خواته څه د لمر وړنګې را کوزي سي نور څه کوم دی نور دغه مکمل وي نو دا شی څه کوم دی دا زموږ په غره کې پیدا کېږي په خوا زمانه کې په وافر مقدار کې وو نن سبا په لږ مقدار کې پیدا کېږي دا ډېر بهترینه شی دی د دغه د انګریزي نوم دی کیرالوما ټیوبرکولیټا سرټیفیک نیم څه کوم دی په پښتو کې په منی هم ورته ویل کېږي په من کې هم ورته ویل کېږي دا د ډیرو بیمارانو علاج دی او زما خپله ذاتی تجربه ده دا سټیمنا ډیره زیاته بوست کوي چې هر څومره ستړی دا دا شکل نه دی دا د بیج دی دا د سکړی دی دا په دغه فارم کې داسې بیا هر چارې سایتس کې دی راشین سي دا ګل چې کوم دی دا درې کاله بعد دا ګل کوي بیا تخم کوي مطلب دا ډیر ریر بوټی دی نه پیدا کېدونکی بوټی دی د دغه باید سړی خیال وساتي او د دغه تخم ځای په ځای وشیندي مننه اوس پر مخ باندې سیمور جوړوو نو بیا هغه ځای هم تاسو ته در ښکاره کوم نو ګرانو کتونکو د کوم ریسیپی سیمور تاسو ته ذکر کړی وو هغه وو شو کاجا ولا سو دا د لاندې غوښه سو دا ګرده دا د لاندې غوښه سو او دا چې کوم دی دا سپین کایس اوس به دا سره کاټو اول به د لاندې غوښه دا چمړه چې کوم ده دا به زنګری کوو بیا به کاټو پر مخ باندې ګوري منه دا غ اوس پر باندې سو چړم د ډیر کې لکړی ده صحیح دی دا اوس په سپین کې دا غوښه موږ په خلوو دا بعد بیا اشان په ګډو تاسو را سره ګورئ ان شاء الله بس لږه چا یار درې ولې خمه درو
كمان يمينزو او كمان يورا فتاتو كمان يمينزو ده غرار بطل جاك اما كوالي يخمع كم دي دغا لاغ نادي زي لاغري ده وقا داشي وراشي لا قردي زابون بغران ده بتسريك دا اوس کانا تیار سو غا ریسیپی سیما درته ویلو او سیدغه شکم دی دغه ما بالکل پوخ سو دا غرنګ سیل ګولې سره خوري او یاران هم شه په انتظار کې دی ورته سټی مبرت ورته انکلودینګ می دا چای راته پرتی دی بس دا چې څنګه مړی وخرو ورته وکشې دالته با را په خېبی کو راته دی بکو په کړی خم سهار دی اخ دا ولوی دا و متسیستا یا ترس و وچ پر دا ساری ور ترس و بلې ګټي هاي دې کوکی ايش شابه شي سره مو وستې په مینس کې ولا ګل دا موجيو الا كمان ولا كمان ولا دا موجيو اوه شامش and I it is my it is I it is I مزدا سترګه د ذاتي پریوزي او موږ د تک تیاری شروع کا مادي الکان ماسي ماسي په شو کې یغ غونې ده مس ان شاء الله روانه رو په دغه په چر کې بورخیزو زو به کورت سړی څوک چې نه سلګر ودرېدل غړو کاري لا کوي